बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नैनेटी टॉपिक की होगा एक्टिवेशन एनर्जी वायु एक्टिवेशन एनर्जी बारे के होगा इंशाल्लाह डेर बेसिक कॉन्सेप्ट्स वायु एक्टिवेशन एनर्जी सशेले और संग एंजाइम एक्टिवेशन एनर्जी कमाई पर एंजाइम की सदसी खसूसियात थी चिदाई एक्टिवेशन एनर्जी कमाई और दा वुली कमाई तासो क्वेश्चन दी दागी जवाब इंशाल्लाह तास्ता पर नई वीडियो की मिलाएगी नंबर 1 द एक्टिवेशन एनर्जी द टर्म چې کومه ده انټروډوس کړو یو سویډیش ساينټیسټ او دا غي نوم د ارهینیس په 1889 کې ما په بورډ باندې لیکل دی دویم د ډیفینیشن اف اکټیویشن انرجی لري یو خبره ده شو دویم دا خبره ده چې ډیفینیشن از د ډیفینیشن ډېر لازمي دی the minimum amount of energy required to start a reaction هغه کم سے کم انرجی دا هغه کم سے کم انرجی چې دا ضرورت دا ریکوایرډ دا د سره لپاره د یو ریاکشن سٹارټ کول لپاره نو دې ته موږ ویل شو اکټیویشن انرجی ویل شو لکه فار ایگزامپل زموږ سره یو سبستریټ مالیکول دی سبستریټ مالیکول دا یو سبستریټ دی دا موږ پروډکټ ته کنورټ کو دا موږ څنګه پروډکټ ته کنورټ کو نو چې دا کله پروډکټ ته کنورټ کیږي نو دا بس څه انرژي ګین کوي څه انرژي به واړي دا غیر پس په داسې کېږي پروډکټ ته به کنورټ کیږي دا سبستریټ مالیکول چې کله د پروډکټ ته ځي نو دا بس څه انرژي واړي څه انرژي به ګین کوي دا به د پروډکټ ته کنورټ کیږي نو چې دا کومه انرژي واړي کومه انرژي ګین کوي دې ته موږ input energy ویل شو دې ته موږ ویل شو input energy ها input energy ته موږ activation energy هم ویل شو پوه شو دې له ورکو دي دا به موږ سره شي پروډکټ ته به دا سبستریټ کنورټ شي پوه شو دا خبره ده خو چې دا input energy دې له موږ ورکو فار ایگزامپل دا input energy دې څومره ده دا زموږ سره په دې بوک کې ورکړل دا 86 جول of energy per mole لکه د زموږ سره دا انرژي ده دا جول ولې ده دا جول زموږ سره دا انرژي یونټ ده دا جول سره زموږ سره دا انرژي یونټ ده موږ ګورا دا خبره ما تاسو ته وکړه کنه چې س انپوټ اف انرژي دا اکټیویشن انرژي کومه دا انپوټ اف انرژي ده دا کم سے کم انرژي ده چې یو ریاکشن سٹارټ کوي سکی یو ریاکشن سٹارټ کوي کسی مثال ده لکه تاسو مارچس راواله او تیلې راواله هغه وایو چوری ته ولګوي نو چې چوری ته معمولی ولګوي بیا چوری په خپل بنيږي دا انپوټ اف انرژي دا کم سے کم انرژي د زم سره اکټیویشن انرژي شو کوي وس دا سبستریټ مالیکول دی پروډکټ ته کنورټ کیږي خدا څومره انرژي اکټیویشن غواړي 86 جول اف انرژي غواړي کوس فار ایگزامپل د دې 86 جول نه معمولی کم شي 85 شي یا 83 شي نو دا پروډکټ دا سبستریټ په دې پروډکټ نزي ولي ځکه چې دا کم سے کم انرژي دا د مقدار دی کله دینه کم شي نو دا په دې پروډکټ نزي او دا چې کله دی 86 جول ته ورسي نو دا بیا دې پروډکټ ته کنورټ کیږي څه شي دا سبستریټ مالیکول خو شو وس انزایم سکی انزایم وس موږ دا خبره کوو چې انزایم لور څه شي دا اکټیویشن انرژي پوه شو دا خبره موږ کو کنه چې انزایم لور کوي څه شي اکټیویشن انرژي لکه اوس ګوره فار ایگزامپل بیا دا سبستریټ مالیکول له وس انزایم باندې موږ ورچلو په دې ریاکشن کې موږ انزایم ورچلو او سو شو دا د پروډکټ ته کنورټ کو پروډکټ ته کنورټ کو دا 86 جول نه دا 4 جول ته راوځو نو دا د انزایم کمال دی چې د 86 نه 4 جول ته راوځو نو اوس په اسانه باندې دا سبستریټ مالیکول چې کوم دی انزایم د سیم نشي کولای چې دا موږ سره سٹارټ کی enzyme just speed of a reaction موږ په کومه characteristic of enzyme کې ویلو کنه چې enzyme به موږ سره just speed of a reaction
net start a reaction دا start کول نشي د start کولو لپاره زموږ سره activation energy ده او د reaction د fast کولو لپاره د reaction د speed up کولو لپاره د زموږ سره enzymes ده نو enzymes وګو دا reaction څه کو speed کو کنه ولې speed کو چې دا activation energy راکوي کړو دا speed شو کنه پوه شو مخکې به 86 جول اف انرژي اغستا او اوس 4 جول اف انرژي واړي نو ریاکشن پروډکټ په زر جوړیږي پروډکټ به څه جوړیږي ډېر زر جوړیږي او پوه شو لکه اوس ګورم دته اوس موږ سره یو اگزامپل ہے تاسو ته لکه دا موږ سره یو پروډکټ دی پوه شو دا موږ سره یو پروډکټ دی او دا یو ګراف ہے تاسو شو کړی this is a graph دا موږ سره ریاکشن دی په دې طرف باندې چې شو کېږي دا ریاکشن دی دا زموږ سره اکټیویشن انرژي ده ای اکټیویشن انرژي ده دا ریاکشن د دې ځای نه سٹارټ کېږي دا زی دا یو بیریر کراس کوي او دې بیریر ته موږ څه ویل شو اکټیویشن انرژي ویل شو او دا دې تر راسي دی پی ته پروډکټ ته نو دا ډیره غټه انرژي ده کنه تاسو ګورئ کنه دا ډیره غټه انرژي ده چې دا اکټیویشن انرژي سو کی تاسو وسوله دا سبستریټ مالیکول یو نو دا دی پروډکټ ته کنورټ شو چې دی کله دی پروډکټ ته کنورټ کیږي دا به دومره انرژي ګین کوي کوم انرژي 86 جول اف انرژي به ګین کی او دا غینه پس په داسه کې پروډکټ ته کنورټ شي نو چې دا ګور دا یو بیریر دی کنه دا یو د مثال د غر دی دا غر راس کول د دې ځای نه پروډکټ دلته راځي د ډېر مشکل باندې ګوره دا راځي دا پوینټ دی پوینټ چې راځي دی پوینټ ته موږ کوم پوینټ ویل شو دې ته موږ ترانزیشن سټیټ ویل شو دې ته موږ څه ویل شو ترانزیشن سټیټ ورته ویل شو او ترانزیشن سټیټ هر هغه سټیټ ته چې په دې کې زموږ سره چې کومه سبستریټ مالیکول دا نه پورا ریاکټنټ دی او نه پورا پروډکټ دی دا په منځ کې دی په دې کې به څه وشي په دې کې به اور بانډونه ماتېږي او نیو بانډونه به جوړېږي دا زموږ سره پارشلی دې ته موږ پارشلی پروډکټ هم ویلی شو دې پوینټ ته په دې پوینټ کې زموږ سره ډېر های انرژي ده دا زموږ سره های انرژي ده ځکه چې دا سبستریټ مالیکول زی او دې پوینټ ته رارسي چې کله دې پوینټ ته راورسي بیا په اسانه باندې دا یو بیریر دی چې دا کله کراس کو په اسانه باندې سړی غر سره ته سړی وخیږي نو بیا په اسانه باندې ښکته کولی شي که نه نو دا پوینټ یې کراس کړو په اسانه باندې اوس دا پروډکټ څه شي دلته راځي نو دې پوینټ دې ته موږ څه ویلی شو اکټیویشن انرژي ویلی شو پوه شو اکټیویشن انرژي اوس ویلی شو اوس فار ایگزامپل موږ انزایم راواخیستو او انزایم هم څه وکړو په دې ریاکشن کې ور واچولو دا ای شو کوي او دا ریاکشن شو کوي په دې طرف باندې اوس ګوره دغه اس مالیکول سبستریټ دی دا اوس زموږ سره ګوره په اسانه باندې ودرېدو دا زموږ سره څه وکړو انزایم اکټیویشن انرژي څه وکړه دا زموږ سره یو لاین دی دا اوس ودرېدو دا زموږ سره اکټیویشن انرژي ده دا زموږ سره اکټیویشن انرژي ده نو اوس ګوره د کم یو ریاکشن اکټیویشن انرژي ډېره زیاته ده د کم یو ډېره دغه ده کمه ده نو دې کمه ده دا سبستریټ مالیکول دې پروډکټ ته په اسانه باندې کنورټ شو چینج شو په اسانه باندې دې سبستریټ مالیکول دا پروډکټ ورکړه او دلته ډېر په مشکل باندې ورکړه ولې دلته انزایم نشته ویداوټ انزایم دی دا ریاکشن چې کومه ده دا ود اوټ انزایم دی پوه شو او دا څه شو ودو انزایم نو دلته اکټیویشن انرژي څومره کم کړه ډېر حد پورې کم دیٹ مین چې 86 نه 4 جول ته راوسته دا خبره په دې خو تاسو پوه شئ اوس راځو بل یو پوینټ ته چې how enzyme lure the activation energy
ګور دا انزایم ما وایي چې لوړ اکټیویشن انرژي هلته خو ما ویله اوس ما تاسو وایي چې بیسیک کانسپټ ماته وښایه چې څنګه دا کوي. نمبر 1 یو دې ته موږ وایو چې enzyme brings the substrate molecule in a correct orientation په کریکټ سمت کې راوړي. لکه فار ایگزامپل دلته اوس انزایم دی دا زموږ سره انزایم دی دی دا اکټیو سایت دی اوس زموږ سره دا یو A substrate molecule دی دا زموږ سره فار ایگزامپل دا B دی او دا زموږ سره سره دا C molecule دی دا C دی او دا B دی. نو انزایم اوس په دې کې کم یو بوز دا کوي انزایم اوس وکړي چې دا د کریکټ اورینټیشن کې به سو کې کریکټ اورینټیشن سیمبل په کریکټ کې او دا خپل اکټیو سایت سره بینډ کې. اوس فار ایگزامپل دا اوس ګوره زموږ سره دا انزایم ولګي دا ABC کوس دا اوس ګوره په دې کې دا زموږ سره سبسټریټ مالیکول لیکل او دا زموږ سره سره انزایم دی. نو اوس انزایم چې کوم دی دا اوس په کریکټ اورینټیشن کې کی په داسې اورینټیشن کې چې د دې سبسټریټ مالیکول ته دا برابر شي. نو چې دې سبسټریټ مالیکول ته برابر شي نو ګوره اوس فار ایگزامپل دا ګډوډ دی کنه دا ګډوډ دی نو دا انزایم څه کوي دا تیراوالي لکه فار ایگزامپل C تیراوالي یا A تیراوالي یا B تیراوالي نو دا درېونه ګډوډ دي. نو په دې کې اوس دا څه کوي فار ایگزامپل موږ چې A تیراوالي نو A خو دا سیمبل دی داسې دی کنه نو دا اوس دا انزایم چې ورشي دا ورسره اوس داسې ارینج کی ځان چې د دې دا سیمبل ځان ته برابر کړي اکټیو سایت ته برابر کړي دا اوس څه کوي دا راشي او دلته داسې پوزیشن ته راوړي نو دا اوس ودرلو او دا څه کوي پروډکټ ته کنورټ کړي. نو یو خبره دا شو. دویمه خبره دا ده چې انزایم څه کوي enzyme څه کوي brings the substrate molecule in a proper way بني proper way څه مطلب دی. فار ایگزامپل دا زموږ سره سبسټریټ مالیکول دي چې ګډوډ پراته دي داسې ګډوډ پراته دي پوه شو د دې ومنځ کې کولیجن کم دی یا که کولیجن یې نو کولیجن یې پالتو دی. اوس فار ایگزامپل دا یو سبسټریټ مالیکول دی او دا بل سبسټریټ مالیکول دی دې پکار ده چې دا د یو بل سره په داسې طریقه باندې دا د یو بل سره کولیجن وکړي چې دې ومنځ کې بانډونه مات شي او دا پروډکټ کنورټ شي. نو دا سبسټریټ مالیکول څه وکړي دا داسې ټکر دی له پکار دی چې داسې د یو بل سره هیټ کېږي د یو بل سره په هیټینګ کوي او د دې ومنځ کې کولیجن سیوا شي او دا داسې یو بل سره دا کېږي دا جنګېږي. نو دا څه وکړي په دې کې به اور بانډونه مات شي نیو به جوړ شي او پروډکټ به کنورټ شي. نو دا څه وکړي دا داسې ټکر وایي داسې ګډوډ ټکر وایي. نو انزایم راشي ورته وایي چې د خدای ظالمانو دا تاسو ته څنګه ټکر وایي دا څنګه چل دی څه په تاسو کې نو دا انزایم راشي دا په پراپر وی باندې ارینج کړي نو دا داسې د یو بل د مخامخ کړي چې یو بل د مخامخ کړي نو داسې وایي داسې پکار دی انزایم ورته وایي داسې ټکر وایي. نو چې انزایم پکې راشي داسې ټکر وایي نو دا بیا په اسانه باندې پروډکټ ته کنورټ شي. نو دا داسې ټکر ګوره دا داسې ټکر پکار دی داسې ټکر وال دا زموږ اکټیویشن انرژي ده. نو دې اکټیویشن انرژي ډېره زیاته ده ګوره داسې کوي لکه داسې کوي که نه. نو چې کله انزایم پکې راشي نو اکټیویشن انرژي ولا کمې کړي داسې وایي دا زموږ سره دویمه طریقه شو. پوه شو نو اوس ودلته ګوره انزایم چې په دې کې د ایډ کړو نو دا اوس په داسې انداز باندې ځان سره ارینج کړي او دا زموږ سره بیا څه کوي پروډکټ ته کنورټ شي. پوه شو. دریم نمبر دا خبره چې انزایم disrupt the charge on substrate molecule. دریم نمبر خبره ده چې دا باندې چارج مالیکول په سبسټریټ کې چارج مالیکول کې خلل پیدا کی دا چارج مالیکولز د چارج په دې باندې کم ده
دا کوم چارج پکې دا ګډوډ کی چې دا کله ګډوډ کی پراپر ارینج کی دا بیا سبستریټ پروډکټ ته کنورټ شي لکه فار ایگزامپل زموږ سره Na پلس دی او Cl ماینس دی دې جوړ کو NaCl نو دا انزایم څه وکړي فار ایگزامپل دا اوس ګوروس Na پلس Cl پلس نو دا به NaCl ورکړي نشي ورکولی دا انزایم دلته راشي دې سره مطلب دا په دې ریاکشن کې نو چې کله دې ته انزایم ورواچي نو دلته اوس پلس دی او دلته پلس دی انزایم اوس ګرځي چې لکه دې Cl لپاره ماینس چارج پکار دی د دې Cl لپاره ماینس چارج پکار دی نو انزایم زه وکړي دا ماینس چارج راوړي دلته او دلته څه وکړي NaCl ورکړي نو دا په دې طریقو باندې انزایم اکټیویشن انرژي داسې چینج کوي انزایم داسې نه چینج کوي لکه اوس دا یو بیریر دی دا راغی دې بیریر لکه مثال د غر دی غر وورو بس لاره پکې وکړه داسې نه کوي دا په دې طریقو باندې اکټیویشن انرژي کموي نو امید دی چې په دې اکټیویشن انرژي به ان شاء الله تاسو پوه شئ او کوم سټوډنټ کې به شوي زما سره کوېسچن په کمنټس کې شیر کولی شي په لاست کې درته یو ریکویسټ کوم ابل زما سټوډنټ او هغه ته ویل چې زه دغه کوم څه ته تاسو ویډیو ډاونلوډ کوم نو پلیز زه درته ریکویسټ کوم زما ویډیو ډاونلوډ کوئ خو ولې ګورئ یو ځل تاسو وګورئ یو ځل په نت باندې تاسو وګورئ لایک کړئ کمنټس وکړئ دویم دی چې تاسو اوس ما کومه هینډز لیکلي دي په دویم ځل بیا وګورئ هغه چې په دویم ځل تاسو وګورئ نو بیا هغه هینډز چې کوم دي ما چې کوم ډیفینیشن ورکړی کوم هغه ځان سره هغه نوٹ ډاون کړئ چې هغه نوٹ ډاون کړئ نو بیا یې داسې کار وکړئ د هغې نه پسې بیا ډاونلوډ کړئ نو داسې کار کوئ چې تاسو ما ته سپورټ راکوئ زه به تاسو له سپورټ درکوم تھینکس